السلام علیکم، ستړي مشئ. زه صفي الله ستانکزی یم. تاسو ته د نړۍ مهم خبرونه وایم. د کرسمس یا د عیسویانو د اختر د ورځې جشنونه ترسره شول. په افغانستان کې له ډیره امریکایي پوځیانو نیولې د پاکستان او عراق تر عیسویانو کرسمس ونمانځه. د باګرام هوایي اډه امریکایي ښځو او نارینه‌و دلته د کرسمس مراسم ترسره کړل. دا 14 کال دی چې په افغانستان کې ډیره امریکایي پوځیان له خپل وطن زرګونه میله لري کرسمس لمانځي. د امریکا ولسمشر خپل سرتیرو ته د نوي کال د رسیدو او کرسمس مبارکي ورکړه. د عیسویانو د اختر د نمانځنې مراسم له امنیتي اندېښنو خالی هم نه دي. په فرانسه کې 90,000 امنیتي منصوبین موظف شوي چې ښه امنیت ونیسي. پاکستان ته راځو چیرته چې سلګونه عیسویانو د کلکو امنیتي تیاریو په مټ په کراچۍ کې د کرسمس شپه ونمانځله. او خو په عراق کې هم د موصل ښار عیسویانو له 3 کلونو وروسته د کرسمس جشن ونیوه. داعش په 2014 کال کې د موصل کنټرول په لاس کې اخیستی وو، د کرسمس مراسم یې بند کړي وو. پاکستان د جاسوسۍ په تور د نیول شوی هندي تبا کلبوشان هدف کورنۍ ته نن اجازه ورکړه چې له هغه سره وګوري. کلبوشان تیر کال په بلوچستان کې نیول شوی وو. د کلبوشان هدف میرمن او مور ته پاکستاني چارواکو اجازه ورکړه چې اسلام آباد ته ورشي او له هغه سره وګوري. د کلبوشان برخلیک نه دی معلوم، خو میرمن او سپین سرې مور د هغه د لیدو ارمان لري. هدف او کورنۍ سره ولیدل خو د شیشو ترشا. کلبوشان هدف د 2014 میلادي کال په مارچ کې په بلوچستان کې د جاسوسۍ په تور ونیول شو او د اعدام سزا ورته واورول شو. د هند تر دعوی وروسته چې ویلي دي هدف جاسوسي نه کوله، د عدالت نړیوالې محکمې پاکستان ته امر وکړ چې د اعدام پریکړه وځنډوي. د فلیپینز ورځنی توپان او سیلابونو سخت ورانه کړی دی. تر اوسه د 240 کسانو مړینه تایید شوې ده او زیات کسان لا درکه دي. د فلیپین په جنوب کې تر یو توپان وروسته داسې حال جوړ شوی، خلکو د خاورو خزلو لاندې نوي مړي پیدا کړي. چارواکي وایي د مړو شمیر 240 تنو ته رسیدلی، په داسې حال کې چې 101 لا هم ورک دي. 90,000 کسان په 211 مرکزونو کې ساتل کیږي ځکه توپان او ورسره سیلابونو هر څه وران کړي دي. ډیر تاوان د لناو ولایت 2 برخو او زمبانګا ټاپو وزمې ته رسیدلی دی. خو اوس د توپان مخه د چین سمندرګي له لارې ویتنام ته شوی او د 145 کیلومتره فی ساعت چټکۍ سره ور روان دی. په شمالي کوریا د ملګرو ملتونو د وروستیو بندیزونو په اړه تازه خبرګونونه. چین په ټولو هیوادونو غږ کړی چې لزغم کار واخلي او د کوریا د لانجې هواري ته پام وکړي، خو جاپان د ملګرو ملتونو پریکړه لیک ستایلی دی. د نومبر په 29 د همدې بالستیک میزایل د ازموینې راهیسې شمالي کوریا د دوامدار سرخوږي سره مخامخ ده. د چین د بهرنیو چارو وزارت نن په ټولو هیوادونو غږ وکړ چې د کوریا ټاپووزمې د لانجې د حل لپاره له زغمه کار واخلي او رغنده خبرې وکړي. خو د جاپان کابینې په شمالي کوریا تازه بندیزونه ستایلي او ویلي دي چې د هغه هوډ په ډاګه کوي چې د شمالي کوریا د پالیسۍ د بدلولو لپاره نړیوال ورباندې ویاړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په تازه بندیزونو کې شمالي کوریا ته د 90% صادراتي پټرولي موادو په بندولو ټینګار کوي. شمالي کوریا پرون د ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړه لیک د جنگ اعلان وباله. د نړۍ تر ټولو اوږد شیشه‌يي پل ارمان بلري چې قدم پرې ووهي. هو، دا پل د یکشنبه په ورځ د چین په شمال کې پرانیستل شو. د دغه 4 متره پلن پل اوږدوالی 488 متره دی. د دې لپاره جوړ شوی چې د سیلانیانو پام جلب کړي. خایدا سیلانیان لومړی وار وي چې د نړۍ په تر ټولو اوږد شیشه پل قدم وهي، خو ځینې بیا نیمه لار کې بې زړه کېږي هم. کیبی بلو شرکت دا پل جوړ کړی او وايي 3000 کسان پرې په یو وخت تیرېدلی شي. مننه چې خبرونه مو ولیدل. دا خبرونه د ازادي رادیو په ویب پاڼه www.azadiradio.org او فیسبوک باندې وګورئ. د خدای په امان.